أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم دا بل پروگرام شروع شو پدے پروگرام کے بہ انشاءاللہ دے اطاعت طرف تا ترغیب او دے بدعات و مذمت بہ بیانے گی اطاعت طرف تا ترغیب او بدعات و مذمت دا موضوع و معصیات ہو کے نو پائے کہ یو موضوع دا دا چھے بدعت پر خودل او دا سے بدعتینا زان جدا کول او دا غینا لری اسے دل نو پتے کہ دا اطاعت او دا بدعت و خبر ابوشی تو ٹون ناول زما محترم و رونو اللہ تعالیٰ پا قرآن کریم کے پہ اطاعت باندے ڈیر زور ور کرے دے اللہ تعالیٰ قرآن کے فرمائی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو اطیعوا اللہ تاسو اطاعتو کی دا اللہ و اطیعوا الرسول او دا رسول اطاعتو کی ولا تبطلوا اعمالکم تاسو خپل اعمال مباتلوئے مبربادوئے دا اللہ و دا رسول اطاعتو کئے تاسو خپل اعمال مبربادوئے مطلب دا چی یو کس عمل کئی او پائے کہ دا اللہ و دا رسول اطاعت نشتا دے دا اللہ او دا رسول اطاعت پکے نشتا و عمل کئی نو دا سشے دے دا عمل ندے بلکہ دا عمل برباد دے باطل دے او سونا آیتونو کی دا خبر بار بار بیانی گی واللہ تعالیٰ مونتا بار بار دا دی خبر وصیت کی اطیع اللہ و اطیع الرسول دا اللہ اطاعتو کی دا رسول اطاعتو کی دا اللہ اطاعتو کی دا رسول اطاعتو کی دا اللہ اطاعتو کی او دا رسول اطاعتو کی چا اللہ تاثر محبت کی کل اللہ وی چا اللہ او دا رسول اطاعتو کی چا اللہ تعالیٰ پتا سو باندے رحمو کی کل اللہ تعالیٰ فرمائے وَنْ يُتْعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا چاچی دا اللہ دا رسول اطاعتو کو فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا دا کامیاب شو دا کامیاب شو کل اللہ تعالیٰ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت دا اللہ تعالیٰ اطاعت یہ گردہ والے دے نو قرآن پا دے باندے دیر زور ور کرے وے چھتا سو دا اللہ و دا رسول اطاعت کوئی نو چھ سوک دا اللہ و دا رسول اطاعت کی آغا با دا بدعاتو نبچ کی او چھ سوک دا اللہ و دا رسول اطاعت کی آغا با دا بدعاتو نزان ساتی بدعاتو نبا نفرت کی لرے بتری نگرزی چھ دس انا دا اللہ و دا رسول پہ اطاعت کی زمانہ کمی ہونیش او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا حدیث بخاری شریف کے راغلے دے ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے حدیث راوی دے فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کل امتی یدخلون الجنہ زما طول امت با جنت تداخل شی زما طول امت با جنت تلار شی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی إلا من أبا مگر هغه به جنت ته نه ځي څوک چې انکار وکړي د جنت د تګ نه ووایي چې زه جنت ته نه ځم قالوا یا رسول الله ومن یأبا نو صحابه وویل چې د الله رسوله ومن یأبا داسې څوک دی چې هغه به انکار وکړي چې زه جنت ته نه ځم داسې به څوک وي ځکه چې په دنیا کې خو یهود هم غواړي چې زه جنت ته لاړ شم نصارا هم وایي چې زه جنت ته لاړ شم مشرکین وای چې زه جنت ته لاړ شم نو تپوس وکړي چې یا رسول الله ومن یأبا جنت نه به څوک انکار وکړي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي من اطاعنی دخل الجنه ومن عصانی فقد ابا
من اطاعني چا چې زما اطاعت وکړو زما خبره یې ومنله زما عمل یې خپل کو تابعداري زما وکړله اطاعت یې زما وکړو دخل الجنه دا به جنت ته لاړ شي دا به جنت کې داخل شي ومن عصاني فقد ابا او چا چې زما نافرماني وکړله چا چې زما نافرماني وکړله فقد ابا یقینا د جنت د تلو نه انکار وکړو د جنت د تلو نه انکار یې وکړو د جنت ته نه ځي من اطاعني دخل الجنه ومن عصاني فقد ابا چا چې زما اطاعت وکړو زما خبره یې ومنله دا به جنت ته لاړ شي جنت کې به داخل شي او چا چې زما خبره ونه منله نو هغه ګویا کې د جنت نه انکار وکړو نو جنت ته تلل دا د رسول الله اطاعت دی او جنت نه انکار کول دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه فرمانی ده دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه فرمانی ده نو په دې کې د اطاعت کول د رسول الله د هغې اهمیت او فضیلت بیان شو د نافرمانۍ مذمت بیان شو چې ګوره نافرمانۍ دا څه دا سبب دی د جنت نه د محرومېدو انسان به د جنت نه محرومه شي د جنت د تګ نه به محرومه شي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا اطاعت باندې چې دا خلق پوه شي مثالونو سره یې بیان کړی ده دې دپاره چې دا خلق پوه شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حدیث بخاری مسلم کې راغلی دی انما مثلی ومثل ما بعثنی الله به کمثل رجل اتا قوما یقینا مثال زما او د هغه شیز مثال چې الله تعالی زه پرې رالیږلی یم انما مثلي ومثل ما بعثني الله به كمثل رجل اتى قوما يقينا زما مثال او چې په کوم شیز باندې په کومه خبره باندې یا په کوم دین باندې چې الله تعالی زرا لېږلې يم داغه مثال كمثل رجل اتى قوما په شان دا سړی دی چې یو سړی دی خپل قوم ته راشي یو سړی دی خپل قوم ته راشي اوي يا قوم اني رايت الجيش بعيني اي قوم زما يقينا ما خپل سترګو باندې یو لخر ولیدو په خپل سترګو مې یو لخر ولیدو واني انا النذير العريان او يقينا ز خالص تاسو ته يرا درکون کېما رښتیا يرا تاسو ته درکوما ما یو لخر ولیدو لخر چا غلخکر برازی او پتا سو باندې به حمله کوي او تاسو خالص یره تاسو ته در کوم پدې کې زره خالص یم رښتینه یم فنجاء فاطاعه طائفه من قومه نو نجات به کوم کسانو ته ملاوي شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم مثال تروي فاطاعه طائفه من قومه د دې قوم نه یو ډله شو یا په دې قوم کې دوه ډلې شو یو ډله د ده خبره یې ومنله او د شپې د اغزې نه لاړل نو دا څه شول محفوظ شول د لښکر د حملې نه دوی محفوظ شول د لښکر د مصیبت نه دوی محفوظ شول او بله هغه ډله ده چې څه دروغ یې دا کس وګڼلو چې دا خو دروغ وایي هسې ځان نه خبرې کوي او هلته پاتې شول تر دې پورې چې سهار وختي هغه لښکر په دې باندې حمله وکړله او دا ټول هلاک کړل او برباد کړل نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دغه سی مثال داغ چا دی من اطاعني فذلك مثل من اطاعني فتبع ما جئت به د سی مثال داغ چا دی چې زما اطاعت یو کو زما تابعداري وکړه او ما چې سره وړي دي داغه تابعداري وکړه و مثل من عصاني وكذب بما جئت به من الحق او مثال داغ چا دی چې چا نافرماني وکړه لازم زما نافرماني وکړه او چې سما راوړي او داغه تکذیب یو کو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا مثال بیان کړو صد پاره
دا مثال بیان کړو وضاحت د پاره د پوهې د پاره. وګوره څونه بهترین وای زما مثال چې په کوم دین باندې رب العالمین زرا لېږلی یم. دا قصې مثال دی چې یو کس ته خپل قوم ته راشي، یو کس ته هغه خپل قوم ته راشي او قوم ته یې راورګي چې قومه په تاسو باندې یو لښکر راځي او په تاسو به حمله کوي، په تاسو باندې به حمله کوي، نو تاسو نجات حاصل کوي. نو په دې کې دوه ډلې شي. یوه ډله د ده خبره ومني چې دا خو رښتیا وایي او هغې علاقې نه ووځي، نو دا به بد شي. او بله ډله ده ته دروغ وایي چې ته خو دروغ وایي، هېڅ قسم لښکرې نشته دی، هېڅ حملې نشته دی، او هلته پاتې شي او دا لښکر راشي او په دې باندې حمله وکړي او دا ټول هلاک شي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دکسې مثال زما دی او دا هغه چا مثال دی چې څوک زما خبره ومني، زما اطاعت وکړي، چې کوم دین ما راوړی دی کوم دین په هغې باندې روان شي، دا به د هلاکت نه محفوظ شي، دنیا کې به هم کامیاب شي او په آخرت کې به هم کامیاب شي. او چې څوک زما نه فرمانی وکړي او کوم دین ما راوړی دی د هغې خلاف کوي، د هغې تکذیب کوي، نو هغه دغه مثال دی چې په هغه علاقه کې پاتې شي او ځان ونباسي، یعنی دا به هلاک شي، دنیا کې به هم ناکامه شي او په آخرت کې به هم ناکامه شي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا اطاعت بیان کړی دی، اطاعت طرف ته ترغیب ورکړی دی، دا دې دپاره چې دا خلک په دې باندې ښه سم پوه شي، سم پوه شي. داسې بل حدیث کې راځي، عرباز بن ساری رضی الله تعالی عنہ راوی دے حدیث، دا حدیث مسند احمد کے راغلے دے، اغه وی صلی بنا رسول الله صلی الله علیہ وسلم صلاۃ الصبح ثم اقبل علينا بوجهه فوعدنا موعظۃ بلیغۃ. وی یوزل نبی کریم صلی الله علیہ وسلم، نبی کریم صلی الله علیہ وسلم یوزل مونتا جمع راکړل د سحر، سحر مونږه مونږ ته وکړو، ثم اقبل علينا بوجهه بخبل مخ مون طرف ته راواړولو، فوعدنا موعظه بلیغه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مون ته وصیت وکړو، سهار جمع نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړل، بیا مون طرف ته مخ کړو، فوعدنا وعظه بلیغه، بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم مون ته یو اثرناک نصیحت وکړو، اثرناک چې هغه نصیحت په دې زړونو کې تاثیر کولو، اثر یې کولو. ظرفت منها العیون، چې د هغې د وجې نه د سترګو نه اوښکې روانې شوې، ووجلت منه القلوب، او د هغې د وجې نه زړونه ودردېدل، زړونه ودردېدل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل موږ ته د سهار جمع راکړه، مونځ یې راکړو، بیا موږ طرف ته مخ کړو، او بیا یو بلیغ، یو اثر او تاثیر والا نصیحت یې مونږ ته وکړو، چې د هغې د وجې نه د سترګو نه اوښکې روانې شوې او زړونه ویارېدل، زړونه ویارېدل. فقال قائل یا رسول الله کأنها موعظة مودع. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو کس وویل، ای د الله رسوله، کأنها موعظة مودع، گویا کې دا نصیحت الوداعی نصیحت دی، آخری وصیت دی، آخری وصیت دی، دا وصیت دستا، دا نصیحت دستا، دا خبر او کلام دستا. سو ای پیغمبره، داسې ښکاري چې الوداعی، بس ته دنیا نه تلونکی یې او موږ دلته پاتې کېدونکي یو. فاوصنا، موږ ته وصیت وکړه، ای د الله رسوله، ای د الله رسوله، موږ ته وصیت وکړه. قال اوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابو ته وی، اوصيكم، زه تاسو ته وصیت کوم، بتقوى الله والسمع والطاعه، د الله تعالی د تقوی، چې د الله نه یره کوی، تقوا په ځان کې راولی، والسمع او خبره اوریدو وصیت تاسو ته کوم، والطاعه او د اطاعت خبره درته کوم، چې تاسو اطاعت کوی، د رسول الله اطاعت کوي، د الله او د رسول اطاعت کوي، او دکسې د خپل امارا او د امیرانو اطاعت کوي. د دغو درې خبرو وصیت درته کوم، د تقوی د الله نه ویارېږئ، د سمع تاسو خبره اورئ، خبره منئ، او داسې اطاعت چې تاسو د الله او د رسول اطاعت کوي،
او دکسه تاسو د د خپل عمره اطاعت کوي د دې خبرو وصیت تاسو ته کومه بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي و ان کان عبدا حبشیا و ان کان عبدا حبشیا کچره وی یو عبدا یو بنده حبشی ولی نه یعنی کچره پتا سو باندې یو غلام وی غلام او حبشی وی داغیم خبرم او ری او داغی اطاعتم کوئی اطاعت خبره قرآن کی اطاعت خبره نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری وصیتونه چکی دا اطاعت خبره سوائی چی تاسو بے اطاعت کوئی اطاعت دا اللہ و دا رسول و دا امیر و کچر دا امیر غلام ولی نی غلام سونا حقیر گرنے لکی کچی دا سپک دے خبره بسوک منی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چک پتاسو کچر یو غلام امیر شی پتاسو باندے غلام او غلام یو بیا آغا حبشی وی حبش دا با خلکو سپک گرنن خلکو با اسلام کی داغا خبری نشتا دے دام پتاسو باندے امیر شی داغین خبرم منائی او داغی اطاعتم کوئی بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِ فَسَيَرَا اِخْتِلَافًا كَثِيرًا او دا خبر آیات ساتے فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ یکیناً چی سوک پاتیشی جواندے دتا سنا بعدی زمان پس فَسَيَرَا اِخْتِلَافًا كَثِيرًا نو دے بڑیر اختلاف ہوئی نی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وصیت کی پو وصیت کی دا تقوی خبرہ دا خبرہ اور دو خبرہ اور دا اطاعت خبرہ وشوا مزید وصیت دا اطاعت و دا اتباع و دا بدعاتنا دا بچ کے دو خبرہ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کچرے تاسو کے زمان پس سوک پاتیشی نو آغب فسایرا اختلافا کسیرا آغب دیر اختلاف ہوئی نی دیر اختلافات بوئی نی سو دیر اختلافات بوئی نی بیا فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّتِ خُلَفَئِ رَاشِدِينَ پتاسو باندے لازم دی زما طریقہ نیوالا و دا خلافہِ راشدینو طریقہ نیوالا خلافہِ راشدینو طریقہ نیوالا زما چکم طریقہ دا زما کمی خبری دی پاغی باندے عمل کوئے زما پا طریقو باندے عمل کوئے دا خلافہِ راشدینو پا طریقو باندے عمل کوئے چک گورا پا بدعاتو باندے عمل ہونا کئے دا بدعاتو نا زانو ساتے دا بدعاتو نا زانو ساتے علیکم بسنتی و سنتی خلافہِ راشدین پتاسو باندے لازم دے زما طریقے او زا ما دا خلافہِ راشدینو طریقے غدو علیہ بن نواجزے عدو علیہ بن نواجزے غدو تاسو انی سے علیہ دا طریقے زما و زما دا خلافہ بن نواجزے پغاخون اسرا یعنی کلکی انی سے چی دا پرین دے تا کلکی انی سے پا دے باندے منگولے والے گو پغاخون باندے چی درنا دا طریقے لاری نشی بیا نصیت کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ فَإِنَّا كُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَإِيَّاكُمْ تَاسُ زَانُ سَتَيْن وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ دا نوی نوی کرننا پا دین کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ پا دین کے دا نوی نوی کرننا زانو ساتے زان فَإِنَّا كُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ زکا چھ ہر بدعت دا گمرائی دا بدعت ستا وی پا دین کی نوی کارتا بدعت ویلی کی او ہر بدعت دا گمرائی دا مطلب دا چھ قرآن و سنت باندے سوک عمل نکی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقو باندے عمل نکی دا خلافہ راشدینو چکم طریقہ دا پاغی باندے عمل نکی نو دا سشے دے دا بدعت تے بدعت او بدعت تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گمرائی ویلے دا چی دا گمرائی دا دا گمرائی نازانو سات دے نو گورا پا رتلون کے زمانوں کے سا تاسو زمان طریقے اخپلے کئی زمان دا خلافہ راشدینو طریقے اخپلے کئی خلبا کسما کسمی طریقے راویستی وی بدعات بے راویستی وی نوی نوی کارونا بے راویستی وی او پا تاسو بانی سا لازم دی دانا چی تاسو بدعاتو پسی روان شے بدعاتو پسی با نروانے گی بلکہ زمان طریقے اخپلے کئی دا خپل پیغمبر طریقے اخپلے کئی یعنی
او د خلفای راشدین چې کومه طریقې دا خپل کې او په دې باندې ځان او ساتي او دا خبره یاد ساتي د بدعت تعریف هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم کو چې کما دین کې کم نوې کار دي ته بدعت ویل کېږي او بدعت گمراهی ده سخت ګناه ده سخت ګناه نو د بدعتونه لره منډه وهل د بدعتونه لره منډه وهل د بدعتونه ځان ساتل ځان بچ کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایو و ایاکم ومحدثات الامور تاسو د بدعاتونه ځان وساتئ ځکه چې بدعات گمراهی ده نو په دې پروګرام کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اطاعت خبره بیان شوه د پروګرام وخت پوره شوه دی زه ستاسو نه اجازه غواړم او تاسو پرې غدم د الله تعالی په حفظ او په امان کې جزاکم الله خیر